غادي تخرج ليا غا غادي حتى كاين عم جالسة بموتي نمي جيدي بيني بيني ريالي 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 دا عبید بګوري غبر بر ویډیوونه ورکې مو چې نه عبید پرون مو ډیر څه زولی دا سره په ای د ټیکا ورته واخې او د اوس دا د ټیکا او کنه نو قدرت به راوړې شو وګوره دا وګوره عبید دا وګوره شنګې سرايا تاسو پرون عبید ولا ول لا حول ولا قوه تا عبید دا شي عبید allora si prende una cosa lunga دې سیمه را پرې دا نیم خوځه دا خو نیم نه ځوانه غلا څنګه راځه اوس مونږ راځه پرې دا ورګه ډېره ماتره خو ډېر زېږي او څه پخته کړي دا موږ ته کښو دا دې نه څه نه ټول ټول ورونچو دا څه مړه دا نه چې ودا یوا یوا کا پتی دیس طرح خالی گنا تو بیا ٹھیکا لے تمن ڈالے تو بھی اس بل بیا پتی کی وزا کلیش میس شرا دی منا کرسی کی کینہ بس میز بنی 18 ڈگری کی وہ بلے مو بیزی کی تھی نہیں بس انٹیگریٹ دا جی نہیں چھوڑ رہا بارہ دلیل دیر شہر دیر شہر دیر اللہ تخونو انا مارس دوبل مو فدي ما تشي ما لا تعرف شنو هو هذا هو مصطفى ډیره مزیدار چټنی دی ونک دا ټیکاله راخې جاي کنه میز باندې ټیکاله کی دی کنه یوا یوا دا په بغیر ته بیا چې ټیکاله خا ماشاءالله ډورا زبردست دی سخت بیتولی ماما دی کله کله وای خو ډریک بلی کنه پاته نه لګی دی ولا نمور دې د زمين سي ټیکاله راخې جا ته کنه کنه تم سګه په نه لګاو تم وای ما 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 کپړې سي زې وړ کوله بس کنه جگدی کی مار کا کنه خو باندې نه کړو کنه دی کی دبا دګې نه وې راغله دا باندې نه تاسو کومه مصطفی زه ټیکاله راخې جوم دا چې لږ سپین روړه پین روړه دا کده شي کده شي مونه یې یلی ما تاسو ته ټول پینځه لسنه وېلو تاسو په چټه تاسو لسنه وېلو ما پینځه لسنه وېلو دی له اسنه وېلو په دې مو کې دی وېلو په دې روس پیګو نه چا سپیګو چې تاسو پیګو وېلو ما ته باندې کوم نه وېلو هر دے گرم چپتی بو دا مور بل او دا دا ټیکار دی نه غوا کي سسر پړې مې چمنو نو څو په طبيعت پر پروګرام ګرمي کې کوي دا سړی کې پروګرام دی دا دې د دې سمې چې دا تل کې غدا شي پروګرام دی چپتی بو کي سړی ویل لنجې کوي دا سينه فل یو شړا کړو نه خلو نه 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 یره د ووز دی ولا مجیدا شړا کړو او پس نه مو نه ویل چې ما کې دې مګه خړلې Тоже на кагажу. Кагажу, не, а кто даши? На нахер. Уэлэ, сэрэйрэ. Я обалки на вас. Я за хэрки. Ура, дэш бисмики, да уфира фулю рака. Акзи мута мата. Бурка сэрэйрэ. О, беда. Тоже на тоже. На лэнгри вэлэ марчу бэдэй. Ну, ахай, гэзэ. Я дага хуэ ванэ. Вот, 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 تو دا هر بچو 18 کیلو وخر وړیو پورا 18 20 کسون او ټیم والا دا سي مهاله په سره غوږ سوچ کار روډ باندې څنګه راغلا نه روډ باندې روډ نه ای په دې غوږ کې بینګه څه تنګه دا مصطفی خیر دین کې مولا او وخه مخر وړو پروګرامو کدي ښه ښه لري ښه کدي څه څنګه یم ګلسا به موتی نه می جوړې دي کوي نه می یو ریالي ریالي ګرولیا خبر
غا ویڈیو بل رے بیا یار اگے کشتی خراب کڑیو شبیر نے شبیر یار قسم دے خبر اور ڈالر الیکس جو میرا خبر شبیر تکڑا ہے گا گورے نا الٹا شی کی بالکل خطا لے آؤ رچی رچی پیشور چھ بیدم پخی ہمول کرو والا چھ بم وکسی وجہ ہے